بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تؤسر وتممه بخير يا فتاح وبك نستعين. أما بعد حمد الله على نواله والصلاة على رسوله محمد وآله. فإن أصول الشرع ثلاثة: الكتاب والسنة وإجماع الأمة، والأصل الرابع القياس المستنبط من هذه الأصول. پرون خبره تر موضوع پورې را رسیدلې وه، خو یو بحث ضمني کوو چې موږ د پرون پاتې شوی، هغه دا دی چې ما یبتني علیه غیره کې دا ابتنا راغلی ده، او ابتنا چې دا په دوه قسمه ده. یو تا ابتناء حسی وی او بل تا ابتناء عقلی وی. ابتناء حسی دی تا وی کہ مبنا او مبنا علیہ دوارا حسیینی، لکا ابتناء دا سقب و جدراناتو باندې. او ابتناء عقلی دی تا وی کہ مبنا مبنا علیہ دوارا دا حسی نہیں بلکہ عقلی، لکا ابتناء دا حکم پا دلیل باندے، یا ابتناء دا مشتقاتو پا مصادرو باندے، دیتا وی لکی گی ابتناء عقلی. پا دی باندے یو سوال لے چی ابتناء مصدر دے او مصادر ټول امور انتزاعیه دي، نو دا عقلی دی. نو تقسیم د ابتناء حسی او عقلی تا، دا تقسیم د شی د نفس او غیر تا، او دا باطل لے. داغی جواب دا دی چې تقسیم د ابتناء شرعی او عقلی تا په اعتبار د خود لفظ د ابتناء سره نه دی، بلکہ په اعتبار د طرفینو سره دی چې مبنا مبنا علیہ دی. په دې اعتبار سره اعتراض دفع شو. بیا مسئلہ تاسو سمے د موضوع دا چې موضوع د اصول فقہ دا څه شی دی. په دې کې یو مذہب د صاحب د نور الانوار دے، اغوائی چی موضوع د اصول فقہ ادلہ و احکام جمیعہ دی. اس پا دی اعتراض دے چی دا خود دو قسم موضوع شوا، متعدد شوا. داغی جواب دا دے چی اصلی کے دا علم اصول موضوع چی دا اثبات دا حکم شرعی دے. خو دا دلائل چی دی دا مثبتات تی، او دا احکام چی دی دا مثبتات تی. نو دا دی دوارو پا منز کے علاقہ دا اثبات تا، دا اثبات دا علاقی پہ اعتبار سره دا متحد. او پا اصول فقہ کی سنگ دا ادلہ و بحث دے، نرستو بیا فصل فی الاحکام دا احکام و بحث دے. نو پا دی اعتبار سره ادلہ و احکام دوارا دا دی موضوع دا رائے دا صاحب دا نور الانوار دا. یو رائے پدی کی دا بعد اصولیانو دا چی اغا کمزوری دا چی دا دی موضوع چی دا اغا احکام دی، و احکامو تا موضوع ویل دا اصول فقہ دا صحیح ندی. دا احکام چی دی دا موضوع دا علم فقہ دا علم اصول ندا. او درم مذہب
دا د صاحب د مسلم ثبوت او د محققین اصولیانو دے چې موضوع د اصول فقہ دا ادله دی فقط اس ادلم سلور دی کتاب سنت اجماع او قیاس د دین هم لازمی کی تعدد د موضوع او تعدد د موضوع مستلزم د تعدد د علم لرا داغی جواب دادے چھے دا سلور والا مشترک دی پا ایصال الى حکم شرعین کی یعنی معنی دادا چھے کتاب موصل الى حکم شرعی دے سنت موصل الى حکم شرعی دے اجماع موصل الى حکم شرعی دے قیاس موصل الى حکم شرعی دے تو سلور والا مشترک دی پا ایصال الى الحکم شرعی کے نو پا دے اعتبار سر تعدد دا موضوع دانا لازمی بیا پی او اعتراض دے چکل موضوع دا اصول فقہ فقط ادلہ دی نو دا احکام و ذکر پا اصول فقہ کے بیاولے دے لیکن پا علم کے خو چې کما موضوعی دا اغی ذکر کیگی نو دا احکام و ذکر پکی ولی راغلے دے نو دا اغی اصولیانو جواب کرے دے چې دیر کرتے یوشے استطرادن ترمیمن غیر مقصود ذکر کیگی مقصود نہیں وہ دا مقصود سر یو تعلقی نو تردن للباب او ترمیمن دا سشی ذکر شی نو دا احکام و ذکر استدرادن دے دا مقصودن نہ دے غرض او غایہ دا اصول فقہ دا صاحب دا مسلم بود ذکر کرے دا معرفت الاحکام شرعیہ معرفت دا احکام شرعیہ اس پا دے سوال لے چھے معرفت دا احکام شرعیہ دا خو غایہ دا فقہ دا نو دا اصول فقہ سنگا غایہ شوا داغی جواب دا دے چھ دلتا عبارت پا حذف دا مضاف سر دے یعنی معرفت دا استنباط دا احکام شرعیہ معرفت دا استنباط دا احکام شرعیہ بیا پا دی اصول فقہ کے زمونگا دا شوافیو زیاد اختلافات راضی پا نسبت سرا دا نور و مذاہبو اختلاف زیاد تے دا شوافیو سرا دا شوافیو بیا زان لے اصول دی او دا احناف زان لے اصول دی شوافی پخپل اصول باندے استنباط دا حکم شریکی پخپل قوائدو او احناف پخپل قوائدو باندے لکہ بطور مثال شوافی ہوئی چھ عام زونی دے لکہ مقابلے دا خاص سر راشی نو عام بمتروکی او خاص بمعمولی او احناف ہوئی چھ عام دو قسم دے یو عام غیر مخصوص الباز دے او دویم عام مخصوص الباز دے نو عام غیر مخصوص البازی قطعی دے نو کددی مقابلہ دا خاص سررالا نو اذا تعارضا تساقطا دوڑا بساقی تھی او کچرتا عمل پا دوالو باندے ممکنو نو بیا با عمل پا دوالو باندے کھو دا عمل دا امکان دا پارا اصولیانو یو جزی مسئلہ ذکر کرے دا چو سڑے ملکی دو نا اغا وسیعتو کو کہ ما وسیعت کرے دا پارا دا فلانی پا دے خاتم او گوتے سرا او داغین پسی یو رز بعد یا دور وزی او یا دو گنٹی بعد وسیعتو کو کہ ما وصیت کرے دے
په غمی د دې ګوتې سره د پاره د فلانی. اول وصیت د زیدو، دویم وصیت د عمرو. اوس د زید وصیت تقاضا دا کوي چې خاتم جوړ دی د حلقې او د فس نه، نو حلقه او فس د دواړه دا د زید شي. او دویم وصیت تقاضا د دې کوي چې یوازې فس دا د پاره د عمر شي، حلقې سره تعلق نه ساتي. خاتم اگر چې لفظ مفرد دی نو په دې اعتبار سره خاص دی، خو چونکې شامل دی حلقې او فس دواړو ته، نو په دې اعتبار سره دی کې عموم دی، نو د دواړو مقابله رااله. جمع بینهما ممکنه ده په دې اعتبار سره چې دا فس نیم شي او مشترک شي په مابین د زید او د عمر کې، نو حلقه به یوازې د زیدی د کاغی کې معارض نشتا، او فس با بینهمای. او که جمع بینهما ممکنه نه وه نو بیا با دواړه ساقطي، دواړه بسی ساقطي، او بیا به مونږه مسیر کو ما بعد د دلیل تا. د هغې دپاره اصولیانو یو جزئی مثال ذکر کړی دی، اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. دا هغه چا سره متعلق دی چې هغه قرآن نه وي او غوږ ایښي، او دا نه دی مګر مقتدي دی. نو په مقتدي انصات او سما لازم وي. او فقرؤوا ما تيسر من القرآن په اعتبار د عموم سره په مقتدي باندې قراءت لازم وي. د دې دواړو په مابین کې معارضه رااله. داسې نشي کېدی چې مقتدي د قراءت وي او دې ووي، یا به وي او یا به اوري. نو اذا تعارضا تساقطا جمع ممکنه نه ده. چې کله ممکنه نه ده نو مونږه مسیر چاته وکړو؟ مادون د دلیل ده. هغه مادون د دلیل څه دی؟ من کان له امام فقراءة الامام له قراءة. هغه څوک چې د هغه دپاره امامي، نو قراءت د امام د هغه دپاره څه دی؟ قراءت دی. دا مسیر چاته راغی؟ دی ته. دا خبره صرف جزئی مثال کې یوه ذکر کړه. دغه رنګې عام مخصوص البعض چې دی اتفاقا ظنی دی، نو د معارضه که د خاص سره راشي نو خاص به معمولی او عام مخصوص البعض به صحیح، دا به متروک، دا به صحیح متروک. هو که چرته عام او خاص دواړه په یو ځای کې واردو، یو مسله کې یو تقاضا د حل کول او بل د حرمت، او یو مقدم او بل مؤخر، نو چونکې دا خو په درجه کې مساوي دي، نو مونږ به لګو او مونږ به متأخر سره مقدم منسوخ ګرځو. د دې وجې نه د عرنیینو په باره کې راغلی دي کہ پیغمبر علیہ السلام اغی تا فرمائلو اشربو من ابوالها و البانها، دا دیوخانو پی و متیاز اسکے. او بل حدیث کی راغلی دی استنزہو عن البول فإن عامت عذاب القبر منہو. اغا حدیث دا جواز او د حل په درجه کې دی په بارا د ابوالو د ابلو کې، او دا حدیث حرمت ثابتی چې ځان ته ساته. او موږ وایو حدیث د عرنیینو مقدم دی ځکه هغې کې مسله ذکر ده، او مسله په ابتدا د اسلام کې و بیا منسوخه ده. او دا دویم حدیث چې دی دا رستو دی، نو دی د هغې دپاره څه دی؟ ناسخ دی. دا محرم د هغه محل د پارا او مجوز د پارا مونږ څو ګرځاو؟ ناسخ.
نو اذا تعارض تساقطا په هغه صورت کې دی چې د مقدم او د مؤخر علم نی او که د مقدم او د مؤخر علم نو نو بیا به هر مؤخر د مقدم د پاره څه ګرځي ناسخ ہو. سبا به کتاب شروع کی انشاءاللہ. وصلی اللہ تبارک و تعالی خیر خلقی محمد و علیہ وسلم. او کنه چې بغیر نوکار نه کی